هوت سواي تو باور لري بختي پاره سواي ګلان نه دی هوت سوي نو مو نور زنګړنه نه راته وایا گیجه هوتیم د پلار نوم نملو دی د تپس د خارو سیدون کای سالور ما شومان او یو خزه مې ده گیجه هوتی دو متوسط کورنۍ څخه استاد دې میاشتې د غنم استحقاق دی شپې ته گی تاسو ته غنم په ارزانه بیه درکول کیږي شپې ته دې بنده تعویض کړه ښاغلی یوزر صفا دا چې په هرې میاشت کې غنم ورکوو ښه به نه وي چې کال کې ټول یو وار ورکړو د یو کال لپاره د غنمو ساتل ستونزمن وي غلو او خاینانو ته هم ښه موقع برابرېږي فکر نکوم که چرته تا تا ویم تو پوهشی زه پوهیږم چې ته زرسیف سره مینه کوې خو لیکن میرمنې د زرسیف لیدل ښکلې څیره او بینا سترګې غواړي تا د ډېرې ژړا له کبله دواړه له لاسه ورکړي یهمې که هر څوک نابینا شو ته خپلې ورکې شوې مینې پسې نه ګرځي یا که هر څوک زوړ شو نو ځان باور باندې ګران نه وي ما ته مې ورکه شوې مینه ګرانه ده زما دا حالت نشي کولای چې زما مخه ونیسي شول کاغلی یوزر صفا کوم څوک لټوي په خوب کې مې چې کومه ښځه لیدلې وه ګومان مې وکړ چې هغه دلته ده خو لیکن دا هسې یو خیال و حرکت وکړئ دو لپاره نوی راغلی ولی نه دا نه چې هغه ما وویني له داسې بدرنګې او خرابې څیرې سره مې راغلی وم چې یو زرسیف ووینم خو بیا مې هم ونشو لیدلی د څه لپاره غواړې چې یو زرسیف سره وګورې میرمنې یوسف را باندې ډېر ګران دی
ايش بيرزويا د کاروان غاغداي او بابا جانا ورشه پرته د بنیامین ته وای چې دل تراشي ورشه زویا ورشه پسان دې پام کوا وایا پلارا کوم کار دی و بنجامین زویا آیا تکا وشی د کاروان مشر زما څنګه تر وغوړی ډیر ښه الله په پیغمبر یعقوب باندې سلام وي ملې خادات هي پتا دې هم سلام وي څه خبره ده د الله پیغمبر ما نه پیژنې نه ملې خا بس ترګې مې څه ضعیفه شوې څومره چورته وایم که مو ژاړه خبره مې نه منې ښه نو ووایه ملې خا څه خبرې دي خبرې خو ډېرې دي خو لیکن هغه خبر مې نه دی راوړی چې ته یې په لټه کې یې له کوم ځای نه راغلې او کوم ځای ته ځې د کومو شیانو سوداګري کوې د تل پشان له هند څخه ځینې خوشبویه درمل اخلم د کنان او اجاز له لارې یې مصر ته وړم تر څو مومیایي کوونکو باندې خرڅ کړم زما د ورک شوې په لټه کې هم یې په هند حجاز او مصر کې مې څو وارې د سوداګرو څخه د یوسف په اړه پوښتنه وکړه خو لیکن چا نه پیژنده د غلام خرڅوونکي نه مې هم پوښتنه وکړه خو لیکن هیچا هغه ونه پیژنده یوه ورځ تا ماته د ځوان زنداني په هکله چې په مصر کې و خبر راوړ نه پوهیږم چې ولې تل داسې احساس کوم چې زما یوسف په مصر کې دی په مصر کې څه خبرې دي په مصر کې قحطي ده خو لیکن د مصر عزیز چې ډېر ښه او حکیم انسان دی د غنمو په ذخیره کولو یې د مصر حالت تر اوسه پورې ښه سنبال کړی دی د مصر خلک ورته یوزرسیف وایي او ډېر ورباندې ګران دی یوزرسیف څومره زما د زوی یوسف نوم ته ورته دی زمونگ یوسف چرتا او د مصر عزیز چرتا زما پشان د یو سپینګری غوښتنه هیڅکله هم هیره نه کې زه هم د الله پاک څخه ستا لپاره د خیر دعا کوم خیر اوسې حتمان د الله پیغمبره هر ځای ته چې سفر وکم د یوسف په اړه پوښتنه به هم کوم الله پاک دې ستا په کارونو کې برکت واچوي تا او ستا کاروانیان دې سلامت وساتي ورځه ملیخه زه دې په تمه یم هیله مند یم چې یعقوب پیغمبر خپل ورک شوی زوی ژر پیدا کی الله مو ساته د الله په امان مخخه ګومان کوم چې په کنان کې به هم قحطی راشي که څه هم اوس ناوخته شوې ده خو څومره چې کولی شئ غنم ذخیره کړئ داسې نه چې موږ هم پې اخته شو نیلسین رو رو دو چه دو پا حال که دای یعنی دست که دشی چه آرز با دی نیلس پیسه لیسین نو چی؟ میرمانی آخر چه خبره ده؟
څه غواړی؟ موږ وبخه میرمنې، په ماڼۍ کې د خوراک لپاره کوم څه نه پیدا کیږي میرمنې. اورېدلی مې دي چې اړو کسانو ته غنم په وړیا توګه ورکوي، آیا موږ اړ نه یو؟ نه میرمنې، د شمیرلو په وخت کې د حکومت مامورینو مالداران او د کورونو خاوندان په لیست کې ونیول، نو په داسې حال کې موږ ته به هیڅ غنم رانه کړي. بله لار نه لرو، د غنمو ذخیرو ته لاړ شئ، شاید تاسو ته هم غنم درکړي. زه و تا ما به لاړ شو، شاید یو څه غنم لاسته راوړو. که څه هم زه هیله منده نه یم، خو موږ باید یو کار وکړو. ودرېږئ، پرېږده چې هویا هم تاسو سره لاړ شي، زه به له باغوان سره د میرمنې څنګ ته پاتې شم. هو، ماڼۍ باید یوازې پرېنږدو. زه چې ځان سره یو څو بوجۍ واخلو او د غنمو ذخیرو ته لاړ شو. راځه. باید ښاغلي مشر ته ووایو چې یوزرسیف ډېر ښه حالت سنبال کړی دی. باید درته ووایو چې یوزرسیف د فقیرانو او بېوزلو کسانو حالت ښه سنبال کړی دی. هو، په سمه توګه یې حالت سنبال کړی او د هېواد ټول کارونه یې په مټې کې دي، نه د فقیرانو سره د مرستې په برخه کې، هغه د حکومت په چارو کې له سر نه تر پایه پورې خپل واک او سیاست غځولی دی. دا خو ډېره د اندېښنې خبره ده. له دې نه مخکې چې هغه د پوځ یارو څخه مرسته وغواړي، یا جګړه وکړي، یا هم کومه شخړه وکړي، خپل ټول مخالفین یې له ډګر څخه شړلي او بریالی شوی. تاسو وګورئ چې څنګه یې زموږ او داخناتون اړیکې له منځه یوړې او موږ یې د عبادت ځای په منځ کې ماتې سره مخامخ کړي یو. وګورئ چې څنګه یې میرمن تی په کور کې کېنولی او څه نشي کوی، او ډیری خلک یې له عبادت ځای څخه جلا کړي دي. زه ګمان کوم چې څه چې تا وویل یوزرسیف له دې نه هم ډیر څه کړي چې موږ له ویلو څخه بیخي غلي پاتې یو. تر دې پورې چې یوزرسیف هڅه کړې چې د مصر ځینې کسان خپل یوازینی خدای ته نږدې کړي، دا د امون عبادت ځای د کاهنانو او خدایانو لپاره لوی شرم دی. دا شرم خو په ځای پرېږده ښاغلی مشره، د غنمو د کموالی شرم وګوره. لومړی کال خو مو تیر کړ، اوس موږ د غنمو ذخیره هم تشه شوه. په دوهم کال او په راتلونکي کالو کې به څه کوو؟ دا امون د عبادت ځای کاهنان ټول په ناز او فرمانۍ کې لوی شوي دي. لوږه او د غنمو کمښت نشي زغملی. مونگ آریو چه غنم پا پیسو واخلو. ای لوی آمونا، مونگ تا توان را که چه دا چه لیوزار سیف سر مبارزه وکو، دخبل عبادت زاید کاهنانو او خادمانو سر مرسته وکی. هر کی غنم په یو وادي به دیر زی بنا بین فرمان تا دیرش که ورشا بلکاس هر کی غنم دریده بنا دریده بنا دا مو خلکو لپاره یو دی بین زینو ته هم وړیا، خو د عبادت ځای لپاره درې دی بینا. دا یعنې څه؟ د لوږې او قحطۍ د مبارزې لپاره لګښت به موږ له کوم ځایه پوره کړو؟ له بېوازلو څخه او یا هم که له مالدارو څخه؟ ته د عبادت ځای کاهنان د مالدارانو څخه شمیرې؟ تاسو نه هم د نورو په شان اخلو، خو لیکن د مالدارانو په بیه. که چېرته همون مالداره وي نو په تاسو پورې څه اړه لري؟ تاسو باید د عبادت ځای کاهنانو ته په ارزانه بیه غنم ورکوئ، نه په لوړه بیه. تاسو چې هر څه لري هغه د امون دي. هو، موږ چې هر څه لرو دي یوزرسیف او دی هغه د خدای له برکته دي، نه د امون. امون خو دومره هم نشي کولی چې د خپلو کاهنانو خېټې مړې کړي.
یعنی دی بعد از زاید دری زرو کسانو لپارا باید نه زره دی بینه تاسو تا تاویل کو تاسو پشمیرو لوکه دیر خوارتیا داری خاغلی کیمونی ای بعد از زاید تاسو تا هیز کلا دوم را لوارا باید ندر کوی او دی یوزر سیف لگوکونه چخه نوی ریگی در زای یو بل کاس سوش بل تاسو والا مخته نرازی آیا تا دوی پیجنه؟ نه پیجنه نم ده صدای هویایم ده هولک زوی زتی امینیم ده بینگی لور دامایم ده پیمات مالون ستاسو نو پلس که نشتا تاسو یا غلامانی هست او یا هم ده بلچه پوری تڑاو لره هو هم داسی دا مونگ دی خاغلی پوتی فار او میرمن زلیخا ده مانهی کار کون کیو دازو مونگ دنده دا ستاسو بارخا یوازی ستاسو مشر کولیشی چی وایخلی تاسو تای نشو در کولی از مونگ مشر هم دارو کسانو چخه دی کنه نو مونگ باید دلتا غنم و پسی نوی را لگیلی هم دا یو زل مونگ تا غنم را که مونگ جمانه کهو چی بیا با نرازو دادی خاغلی یوزر سیف قانون دی کستاسو مشر تاسو نشی ساتلی نو بیا والی تاسو نه آزادوی غریب و بیوزل کسان حکومت پوری آره لری او غلامان هم خپل مشر پوری آره لری یاد ستاسو مشران دی غنم آخستولو لپار راشی او یاد تاسو آزاده کی چه تاسو پا خپل وریا غنم تر لاسه کی کچیر تا آزاد شو نو مکتب غنم را کی کچیر تا دی آزاده سند بلری نو کوایی شی هاگ وقت به تاسو حکومت پوری آره لری او بیاد حکومت دنده دا چه ستاسو خیط مری کی وزا دیگه دل داراشه دازل به تاسو تا یو چه غنم پا وریا تو گدر کو خود بل زل پارا یا بستاسو مشر رازی او یا دازاده سانت سرا خدای دی تاو یو زرسیف تا خیر پا نصیب کی دوی هر یو تا لاز که غنم پا وریا تو گوار که لارشه بلکاز خلق ده پخوا پشان اوز پا امون بانده دمرا باور نلری لکه چه تشلاس بیر تراغلی است او سمو ندی را وڑی یوزر سیف امر کرده چی دی بادت زایدی کاهنانو او ملارانو سخه دری برابر بای وخلی ده خلکو پا مخکی کم راغلو او خوی پا مکبنده وخنده چا با باور کوا چه ده غنم ارزخ با یا ورز لطلا سخه هم ورشی رغنمو سخه ده سلا پا توگا کار اخلی کچر تز هم داغ پزای ور نو ما با یوادانه هم خپل دکمان تنوای ور کرده اول داسه یو حالات نبمه دیره گتا خستی وای نووز باید چه اوکو دی بادا زای پزرگونو کسان لمنگ چخه دوڑی خواڑی دا جگره دا او پا جگره که باید لبیلا بیلو لارو چخه کار واخستر شی ووز باید یوزر سیف سره یو چه اوکو او حاغه تزان کمرانه ولو خو لیکن مونگ باید ما تو نمانو کاغلیا یوزر سیف همم دا خواڑی کچیر تا جبه سخه دوستی پشان کاروان نخمو
نو بیا به د توري په څیر له وسلو څخه کار واخلو. موږ باید دا خناتون مرنۍ ته لاړ شو او له هغه سره د قحطۍ په اړه خبرې اترې وکړو، او له هغه نه به غوښتنه وکړو چې عبادت ځای ته غنم په وړیا یا هم په پیسو ورکړي. ورشئ یو خناتون ته ووایئ چې موږ ورسره لیدل غواړو. غلامان چې تر څو په غلامۍ کې یي هغوی ته غنم نه ورکوي، دا یې هم د زړه سوي له کبله راکړل. که ازاده شئ نو څه؟ نو بیا په هغه وخت کې د مصر حکومت هر دی چې موږ ته غنم راکړي، ځکه چې موږ بې وزله یو. ما پسې راځئ، ټول راځئ. زبا باغوان ته غږ کوم. پوتیفار ټاپا، څوک له دې نه انکار نشي کولی. میرمنې، مونږ خو خپله ازادي نه غوښتله. چه ازادي غوښتې ده؟ مونږ خو یوازې د مامورینو د خولې خبرې وکړې. زه د چا زړه سوي ته اړتیا نه لرم. تاسو باید له دې نه ډېر خپل ژوند دلته خراب نه کړئ. ځئ، سر له نن څخه ازاد یاست. واخلی دا مو د ازادۍ سند. هیڅوک تاسو ته څه نشي ویلی او له تاسو نه مو څوک حق نشي اخیستلی. خو لیکن موږ نه غواړو چې تا یوازې پرېږدو. تاسو په موږ حق لرئ. موږ تاسو څنګه پرېښودی شو؟ له دې نه پرته بله لار نه لرئ. که پاتې شئ نو له لوږې نه به مړه شئ. خو تاسو به څنګه په یوازې توګه ژوند وکړئ؟ میرمنې، قاطی الوږه به په تاسو هم راشي. تاسو ته نور څه نه دي پاتې. تر اوسه ډېر به ارزښته شیان په ماڼۍ کې شتون لري چې په خرڅولو سره به یې زه غنم ترلاسه کوم. داسې نه چې زه هم د غنمو په ذخیرو کې ونډه لرم. لاړ شئ، هیله منده یم چې نوی ژوند پیل کوي. د خدایانو لپاره میرمنې، موږ له ماڼۍ څخه مه پسې میرمنې. لاړ شئ تر څو د زلیخا له غمونو ډکې ماڼۍ څخه ژغورنه ترلاسه کړئ. میرمنې، موږ ستاسو غلامان یو. موږ څنګه کولای شو چې خپله مشره یوازې پرېږدو؟ بس کله ناکله ما په یادوئ. میرمنې، موږ له ماشومتوبه تا سره وو، اوس څنګه یوازېتوب وزامو؟ زړه مې درته سوځي. ځای میرمنې، موږ له تاسو سره دلته عادت شوي یو. موږ چیرته لاړ شو؟ تاسو وانه اورېده چې ما درته وویل لاړ شئ؟ میرمنې، لږ ارامه شئ. خپل خدمتګاران مه شړئ. بس کړئ، میرمنې. موږ چې دا ځای پرېږدو نو چیرته لاړ شو؟ موږ څنګه کولی شو تا یوازې پرېږدو؟ دلته ستاسو لپاره ځای نشته. لاړ شئ. زما یوازې توپ خوښېږي.
بیکاتی ده بیکاتی ده هغه نور منگ نغواری نمغواری یعنی باید لرشو تا خواهوری دل چه آقا نور منگ نگواری نمگواری څه شوي چې نن انیخ ماحوله موږ سره قتل غواړي داسې خو نه ده چې د غنمو ستونزې هغوی له ماتې سره مخ کړي بې شکه چې په دې ورځو کې د عبادت ځای د غنمو ذخیرې خوسا شوي دي زه دا غوره ګڼم چې یوزارسیف هم دلته شتون ولري کنی نو موږ په یوازې توګه دې خبیث انیخ ماحو ته نشو رسېدی یوزارسیف دلته راوغواړی Ha ha ha.
چرته خبر وی اپام درته نه وکړای نو ملامت دی خو لیکن ته بس پوهیږي ګومان کوي چې مالدار زلیخا با خپل شان خوشاله کې آرام وی او غم نه لري تا ولې باید ما پوښتنه وکې چې د کلونو لپاره مې په زندان کې اچولی وې ځورولی مې جماعت سسان رکوی باید لطا چخا منن دویا اوسم انا انزلناه قرآنا عربیا لعلكم تعقلون امکان نلری چه پا کم وقت که پیسی در ولیگو تعقلون ده جماعت سسان رکوی باید لطا چخا منن دویا اوسم بیا هم کومه دزی ساو خیانه چی مستا پاوران دیوکا زلطانا بیزای غوختانا ولرم او استاد مهربانای وفاداری او دمینی پتما اوسم چی پا هر حال که اوسی ده دخمنان و جون لستنزونا پا همان که اوسی زلیخا نا هلی کهیگی نا تر اوسا پوریه ستاپ بیلتون که جون تیر کرده دای لدین او روز تا با هم ستا پا بیلتون که جوان دوکی او ستا پا تاما باوی ستا پا تاما باوی یوسفا یوسفا اوهلی دلتا ویده شوائی بس خوب بڑه وام بیامی هم آغا خزا پا خوب کی ولی دلا تا آغا بیخی نپیجنی ولی نه گمان کوم چه آغا پیجنم خو لیکن هرسی چه فکر کوم نپوهیگم چه آغا میتس وقت او چیر تلی دلی نپوهیگم چه ولی چهره نوینم در ټولو اړو ښځو نومونه مامورینو ته وسپاره شاید له نوم څخه یې پیدا کي یا یې هم ورنه کومه نښه پیدا کي که چېرته ما هغه پیژندله نو چهره به یې هم راته ښکاره شوې وای دا چې زه هغه نه پیژنم دا بې حکمته نه دی داسې ښکاري چې دا مون د عبادت ځای کاهنان به اخناتون څنګ ته د شکایت لپاره لاړ شي او هغه هم نه غواړي چې یوازې له هغوی سره وګوري زه هم باید هلته ووسم ستا شتون هلته اړین دی هو ګمان کوم چې د بت پرستۍ په ضد مبارزه نوې ده او باید چې د عبادت ځای د غنمو ذخیره خلاصه شوې وي Thank you.
تاسو دلته څه کوئ؟ آیا ما نه ویلي چې لاړی شئ؟ موږ نشو کولی چې تا یوازې پرېږدو. شاید هو یا سفر او باغبان له تا سره دومره مینه ونه لري، خو لیکن زه و تا ما نشو کولی چې تا پرېږدو. وایم چې لاړی شئ، زه ستاسو زړه سوی ته اړتیا نه لرم. زه لاړی شئ او ما یوازې پرېږدئ. مصر سر حاکم ته دې سلام وي، ښاغلی امین هوتپ ته. خانو څه شوي انیخ ماهو؟ څنګه دې راپېښه کړه؟ که زه یې مجبوره کړی نه وای نو ما به ستا قیمتي وخت نه وای نیولی. زه یې اورم. دا راته ووایه چې چا مجبوره کړي. زه خو شکایت ته راغلی یم د یوزار سیف څخه، او نور څه ویل نه غواړم. آیا یوزر سیف دا حق لري چې د امون د عبادت ځای له کاهنانو څخه د غنمو په وړاندې مال واخلي؟ خانو ولې نه، غنم خو د دې خلکو د کار محصول او حق دی، نو بیا ولې د امون عبادت ځای ته وړیا ورکو؟ غنم خو د خلکو دی، دا در سره منو، خو امون هم د ټولو خلکو خدای دی او کاهنان د خلکو د ایمان ساتنه کوي. د کاهنانو او د امون د عبادت ځای دعاګانې نه وای، نو آیا تاسو کولی شول چې دومره زیات غنم واخلئ او ذخیره یې کړئ؟ خو زما د معلوماتو له مخې تاسو خو لږ کوښښ هم ونه کړئ چې خلک یوزر سیف سره د مرستې لپاره وهڅوئ تر څو له خلکو نه غنم واخلئ خو ځانو ته تسلیم کړئ. دا حقیقت نه لري، د وخت په تېرېدو سره به تاسو ته ټول حقیقت په خپله وښیو. خو بیا زما پوښتنه دا ده، که چېرته تاسو د عبادت ځای په کاهنانو باندې د غنمو د خرڅولو هوډ کړی وینو، بیا یې ولې په 3000 د بینه خرڅوئ؟ ځکه چې تاسو مال لرئ او تاسو له پخوا نه ډېر مال ساتلی. دا به ښه نه وي چې د امون خدای د سرو او سپینو زرو څخه ډک صندوقونه را خلاص شي؟ په کار نه ده چې د خدایانو مال یو ورځ نه یو ورځ مصرف شي. موږ به ښه نه غواړو، خو دا باید ووایم چې د عبادت ځای د مالونو لپاره مو ښه پلان جوړ کړی چې ویلګوئ. خانو بیا تاسو چار کړی یاست چې غنم واخلئ؟ نه ښاغلی یوزر صفه، په دې لامل خو موږ اړ نه یو چې په لوړ قیمت باندې غنم واخلو، خو لیکن موږ کولی شو چې له نورو خلکو څخه دا غنم په نیمایي بیه هم واخلو. زه له تاسو سره موافق یم ښاغلی نخمهو، تاسو ته چې کوم ځای مناسب ښکاري غنم همهلته واخلئ. آن کولای شئ چې د خپلو اړتیاو پوره کولو لپاره بل هیواد ته هم لاړ شئ. په دې هیله یم چې زموږ غبرګون یعنې داسې نشي چې حکومت ته زیان ورورسوي. ښاغلی مشره، دا کار دولت ته زیان رسوي. د غنمو په واردولو سره به هغوی زموږ د کارونو په وړاندې خنډ وګرځي. غم مه کوئ، ما ته مې الله داسې شیان راښودلي چې دوی پرې نه پوهیږي، او دوی به ډېر ژر اړ شي چې له موږ څخه غنم واخلي. زه چې در کومه په یوزر سیف باندې ډاډمن یم، د عبادت ځای پلانونه راته خطرناک نه بریښي. په دې هیله چې د ښاغلي یوزر سیف هیلې په ځای شي. که تاسو غواړئ چې پوره ډاډمن شئ، نو پوه شئ چې ټول ګاونډي هیوادونه په وچکالۍ باندې اخته دي. ښاغلی انیخ ماهو او د هغه ملګري له بل هیواد څخه هیڅکله غنم نشي اخیستلی. ته خو ډاډمن یې که نه؟ دا خو ښه خبره ده، زه ترې خبر نه وم. د کاهنانو د ماتې لپاره ښه خبره ده، خو د هغو هیوادونو لپاره ښه کار نه دی. موږ خو وچکالۍ لپاره پلان نیولی و، خو لیکن هغوی ته به دا کار ډېر سخت تمامیږي. د کنان خلک به وچکالۍ سره څه کوي؟
الله پاک دی په هغه باندې ورحمېږي. یهودا دا وګوره، دا د لسو وږو غنم دي. د دې غنمو په لو کې ګټه نشته. بنیامینه، پلار ته ووایه چې ټول غنم همداسې دي. دا به ښه وي چې په وږو کې پرېږدي. ښه نو، زه به یو ځل ورشم. مونگ ده ابراهیم ده حنیفی پا دینیو اوز مونگ کتاب ده هاغه صحیفی دی. بابا جان خاغل ابراهیم سو بو گرانو هاغه از ما نیکو او ده لاپاک لپایغمبرانو چخو هاغه لمرای کسو چه ده کنان زمکه تراغلی و. بابا جان داره تا ویا زمونگ نمخ که پا کنان که خلقو سیدل کنان لمری کسان مونگه چه دل تا سیگو. نازوی جانه لمون څخه مخکې هم کنان وو، پخوا دلته ډیر خلک اوسېده. بابا جانه دا راته وایه چې مونږ ته ولې بني اسرائیل وایي؟ د دې لپاره د کنان خلک تاسو ته بنو اسرائیل وایي، ځکه چې تاسو زما اولاده او لمسیان یاست. زما بل نوم اسرائیل دی، نو ځکه تاسو او ستاسو پلرونه د بنو اسرائیل په نامه یادېږي. دا الله په پیغمبر دی سلام وی. څه شوي دی بنیامینه؟ پلاره، د دې کال د غنمو حال دا دی، لوی کو کنه؟ که څه هم ډیر ستړی شو او کم محصول مو ترلاسه کړ، خو لیکن بله لار نه لرو. سختې ورځې را روانې دي. غنم لو کوي او څومره چې کولی شئ ذخیره یې کئ، او ګورئ پام کوئ چې ډیر اسراف به نه کوئ، که نه وچکالۍ به ډیر خلک له منځه یوسي. خپله هڅه به وکړو، ټول وږي به له یوې مخې لوکو. که چیرته مو بیا غنم ترلاسه نه کړل، د څارویو لپاره خو به مو یو څه پیدا کړي وي. تاسو لو وکئ، لو وکئ، لږ محصول هم ښه دی. سمه ده پلاره. دا دیرش کلونه د دوی په ژوند کې برکت نشته. له کومې ورځې څخه یې چې ورور ورک شو، دوی چې څومره هڅه کوي خو بیا هم بې ګټې ده. انا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. دا دیرش کلونه د دوی په ژوند کې برکت نشته. له کومې ورځې څخه یې چې ورور ورک شو، دوی چې څومره هڅه کوي خو بیا هم بې ګټې ده. خانو زامنو، مونږ چیرته وو؟ ما سره غنم له کومه شول؟ په مصر کې له یوزرسیف نه پرته له بل چا سره هیڅ غنم نشته. هغه د مصر ټول غنم له وږو سره
په خزانو کې ساتلی دي. په دې پوهیږو، موږ غواړو چې د مصر د ګاونډیو هیوادونو څخه غنم واخلو، یو زرسیف نه نه. له کیر نه تر هیتانی پورې خبر لرم، په هغو هیوادونو کې هم وچکالی ده. بیا د نورو هیوادونو پسې شئ، بیا کیدای شي له هغوی نه غنم دلته وارد کړو. داری گئے تاسو د سره پارا خار تر غلی است خغلی زمون هواد کې اوس کالی راغلی دا وای چې په مصر کې غلش تا دل تر غلو ک تاسو کوي شي لمون سره مرسته وکي تاسو به خامخه د خبریات څخه یاست هو هم داسې دا تاسو صبر وکړئ چې زه غوښته خبر ورکم دوی دې هم دلته اوسې چې تر څو زه بیرته راشم تپس کې تر اوسه پورې څلور سوه باداران وو خپل غلامان له یوې مخې آزاد کړي تر څو د وچکالۍ بار په ځان باندې سپک کړي دا غلامان او وینځې د اړو کسانو څخه شمېرل کېږي او دوی کولی شي په وړیا توګه غنم واخلي ولې ورته وړیا ورکوئ ولې په کارونو کې نه شریکوئ تاسو د غنمو په ویشلو سارلو او خزانه کولو کې ډېر کارکوونکو ته اړتیا لرئ د کار په وړاندې ورته غنم ورکئ ډېر ښه اسناد ډېر ښه ستا خبره خو بیخي سمه ده زه باید د ښاغلي اخناتون او اغلي نفرتتي څخه مننه وکړم چې تی راته د ژوند ملګري وټاکلې نو د غلامانو له لارې موږ کولی شو چې د بشري ځواک د کموالي ستونزې ختمې کړو خاغلی مشر او حاکم یوزرسیف ته دی سلام وی پتا دی هم سلام وی خاغلی مشر زه د خار د ختیځ دروازې څخه راغلم د گاونډي هیواد څخه څوک آسان نغلی دی ګومان کوم د خبریا څخه دی غواړي چې لمنګ نغنم واخلي هغه سره څه وکړو د خو معلومه خبره ده چې په هغه باندې هم وچکالی راغلی ده ګورای د نورو خارونو خلکو ته غنم ورکوي ټول ته به د هغه هیوادونو نمونه ولګو چې وچکالی پی راغلی دا چې اسراف ونه شي یوازې د یوې میاشتې لپاره هغوی ته غنم ورکوي یعنې لس اتلونه او کله چې را زیات شي بیا یې قیمت په هغوی باندې حساب کوي نومونه او ځانګړنې یې ولیکئ په میاشت کې به له یو وار څخه زیات نه راځي د هغوی سامان هم وګرځوئ هسې نه چې وسله او نور جنګي وسایل یې راوړي وي هغه هیوادونه چې وچکالۍ ورکې خپره شوی دی دا نومونه دي اغلی تو خو یو څه ووایه هغوی پریکړه کړې چې عبادت ځای له منځه یوسي ان د غنمو په راکولو کې هم راسره سختي کوي زه نو ستاسو لپاره څه کولی شم ډېر وخت وشو چې ما هم ماڼۍ ته نه پرېږدي زما په وړاندې خبرې نه کوي هغوی ګمان کوي چې زه د همون د عبادت ځای جاسوسه یم که چېرته موږ د عبادت ځای غنم د څو میاشتو لپاره ترلاسه کړو نو هڅه به وکړو چې عبادت ځای د راتلونکي کال په محصول بسنه وکړي په دې پوه شئ چې پنځو کالو کې به باران ونه شي ځان د غنمو په کښت مه خوشحالوئ نه پوهېږم چې څنګه د یوزرسیف ټولې هیلې پوره کېږي هغه هم پرله پسې اغلې تو خو زموږ یوازنۍ هیله یې د اخناتون په ماڼۍ کې یوازې ته یې پوه شوئ زما زوی امنهوتپ دی له دې نه پرته ورته بل نوم مه اخلئ او زه به هېڅکله د هغه د آباد نوم په خوله وانه اخلم آرامه شه آغلی آرامه شه آمن هوتپ د آمن هوتپ په ماڼۍ کې له تا نه پرته بل څوک زموږ په فکر کې نه دی ته باید هېڅکله د آمن خدمت له یاده ونه باسې یو ځل بیا هڅه وکړه چې اخنا
بخنه غوړم بخنه غوړم اغلی یانه یو زل بیا من هوتپ ته ورشه کدا شي څومره غنم چې مون غواړو هغه موږ ته راکی سمه ده لار شي زه به خپله هڅه وکم دامون خدای د خهره و بیریگا امن هوته با کامون در بانی لعنت وکه تا استا خزانی به نابودی شی یزار سیف هم تا تا دوکه در کرا او هم مونگ طولو تا ما پریگ دی دامانه دیوره کشی تا و یزار سیف دواره حلاک شی ما خوشی که احمقانو خوشی نکی امون نور ما پا غسکا و امن هوته با تی ډیر په غوسه ده زه ډاډمنه یم چې عبادت ځای کې حتمن څه اورېدلی همداسې ده د کاهنانو د ناکامۍ خبر ما هم اورېدلی ما درته ویلي وو چې هغوی هیڅکله هم غنم نشي ترلاسه کولی کله چې راته ستا د ایمان او دعوت په اړه شک پیدا شي نو ستا او ستا د یو خدای قدرت راته ښکاره شي نو شک مې لري او ایمان مې پیاوړی شي زه په دې باور یم چې ته د خپل رب سره رازونه لرې موږ تر اوسه پورې څو ځله دا مون نظام د الله د قدرت په وړاندې ولیده او په دې کې هیڅ شک نشته چې انیخ ماهودا هوډ کړی چې غنم واخلي په بشپړه توګه دا د هغه د ناکامۍ پړاو دی دا مې لویه هیله ده چې په مصر کې د توحید دین په رسمي توګه اعلان کړم شرک او د بوتانو عبادت له منځه یوسم زه ډاډمن یم چې دا ورځ ډېره نږدې ده تر هغې پورې صبر وکړئ چې د امون خزانې ختم شي او خلک هم د هغوی د خدایانو په رښتینولۍ باندې پوره پوه شي آیا دا ورځ به کله راشي چې د امون د زرګونو کلونو وه ورکې یوه ورځ له منځه لاړ شي دا الله تعالی دا خوښه ده چې شک به ختمیږي او د الله توحید به بریالی کیږي او ډیر ژر به د الله تعالی دا ژمنه پوره کیږي له ما سره خو یوازې د میرمنتی اندېښنه ده یوازې هغه کولی شي چې کاهنان را وهڅوي او د حکومت په ضد یې راپاڅوي که چېرته د میرمنتی خطر لوی وي بیا کولی شو چې هغه بندي کړو هیڅکله هم نه ښاغلی مشره که چېرته هغه په کور کې کښېني او زموږ دښمنانو سره له مرستې او اړیکو څخه لاس واخلي همدا بس ده سمه ده هورم هوب ته ووایه چې راشي له دې نه وروسته به هغه لیتي په کور کې وي او کاهنان به ورسره نور اړیکه نه نیسي هر وخت چې له ما سره لیدنه کوي راضي به هیڅوک نشي کولی چې د هغې څنګ ته ماڼۍ ته لاړ شي او یاد هغه ورشي انا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون د نورو هیوادونو سوداګرو خبر کړو چې د غنمو د واردولو هیڅ امکانات نشته ویل چې په ګاونډي هیوادونو باندې هم وچکالي راغلی ښاغلیه د مصر په هیواد کې هم غنم نشته چا چې ځان د غنم ساتلی وو په تیرو دوه کلونو کې ختم کړل بله لار نشته نشو کولی چې د امون د عبادت ځای په زرګونه خدمتګاران له لوږې څخه دلته مړه شي موږ باید د غنمو په وړاندې پیسې ورکړو خو ښاغلیه د عبادت ځای د غښتلتیا راز په مال کې دی زه وایم چې د عبادت ځای غښتلتیا په خدمتګارانو کې ده موږ نشو کولی چې دوی له لاسه ورکړو اوس د غنمو باید د عبادت ځای له مال څخه ډېرې لوړې دي موږ باید د عبادت ځای یو څه مال مصرف کړو لاړ شئ او د عبادت ځای له خزانې یو صندوق واخلئ او یو څو څوکیداران درسره کوئ د تبس خزانو ته لاړ شئ او هلته پې غنم واخلئ ګورئ له غنمو څخه پرته بیرته را نشئ
ګورئ مونږ د یو زار سیف په وړاندې آخر دې ته اړ شو چې په ځان ماته ومنو، خو کله چې فرصت پیدا شي اخناتون او یو زار سیف سره به ګورم. سیف هلاک کی آمون، خدای دی په هغوی باندې لعنت راولیږي. ته خو پوهیږې همدا مالو چې آمون هغوی به دا ځای غښتلی کړی و، په دې هیله چې اخناتون او یو زار سیف د آمون خدای په غوسه اخته شي او دواړه دې تباه شي. دا دې یوه پیمانه، دا دې دوه، دا دې درې، دادیم چلور بیزن اسکی وارکا. تکانی سوی لاس پایمانه بلکاس، لاس کی وارکا بلکاس. زپده هیلیم چی دامال تاسو تا ورو گرزی ترسو تاسو افساس خزانه وسو زوی. دا چی دا سکی لتاسو سخ جلا شوی لکت سنگ چی ستاسو زړونه په اور کې سوځي زموږ نه سوځي. آیا داسې کې درې زره دبې نه دي؟ هو د بد ځای لپاره زر کې ورکا بلکاس. نورو ته یوه کې په دوه دبې نه ورکوي، خو موږ ته یې په درې ومو لیدل. دا ټول خو زموږ ډالۍ او زموږ محصولات. هو مونگ پا خپل خدایانو مصرفوالی، خودوی پا زنونو مصرفوی. خلق خلو لگی ننگ دیری چی خپل جوان للاس آور کی، خو کائنان دیگر تو خیطو لاملا خپلی مختام نشکت ہے. او خره او غرد شای محترم و کائنانو کلا با دیدو لشار اخلاسی گو دی بادا زی پا نمی اخلی خو خپلی خوری بینزل از که دلته ولی خلق پازا پوی تاسو لیوانیان یاست؟ لرشی بزه که لوبی وکی. میرمن زلیخا داته ای؟ دا تو که ولی زده اونو پیجندلم؟ زب مانای که یه وقت مدگاروام تا چی کلا منگ آزاد کرو لانم وادم وکو او کورانه می جونکنا زبا سامستا خدمت کهیم. خاده چی شونده خرشوائی رازا میرمنی زبا کور ترازا دل سنگ دیده. نه نه زبایت چی چیر تا دا لارا مانای تندت لیلی خبر شوی هم چی یو زر سیف منفیس تا سفر کوی. نو غوارم چی ده شام دروازی تا لڑشم ده نیلو باو چی شوی دی او یو زر سیف بخام خام منفیس تا ده شام للاریزی. غوارم چی حقاو وینم چادر ده ویلی ملگروی یا که ده شی سوکواری تا به تکلیف که میرمنی. دو بازار پا کتو که می یو زوان سخه واوری دل او خواه ما خواه تا باورتلوی نام هم ورکده بی کنه.
یو کس چې د یوزر صف زیری راکوي باید چې لوی انعام واخلي. خو که دا زیری دروغ نو؟ که چېرته رښتیا وي نو همالته به یې ووینم. خو مېرمنې، ستا سترګې خو سم کاته نشي کولی، نو ته به یوزر صف څنګه ووینې؟ بیا هم دومره خو لیدلی شم. او بله دا چې زه د یوزر صف د لیدو لپاره سترګو ته اړتیا نه لرم، دومره بس ده چې د یوزر صف بوی احساس کړم. هغه به تل له ما سره وي، هغه به تل زما له بندو سترګو سره وي. زه له یوزر صف نه پرته یوه شیبه هم نشم اوسېدلی. که داسې وای نو زه به اوس مړه وای. بیچاره گئی زلیخا، د زلیخا عشق خو په پیل کې یو هوس و، خو اوس رښتیا په یو ژور عشق کې بدل شوی. څه وشول ښاغلی مشره؟ دلته کوم څوک لټوې؟ یو چا ماته د یوسف په نوم غږ کړ، خو دلته ما ټول د یوسف په نوم نه پېژنې. ته چا پسې ګرځې ښاغلیه؟ یوې ښځې راته د زړه له کومې د یوسف په نامه غږ کړ. غږ یې آشنا معلومېده. تاسو وګورئ دا ښځه پیدا کولی شئ؟ ګرځېدلې ګټه نه کوي. فکر نه کوم په دومره ډېرو کسانو کې د یو کس پیدا کول، هغه هم چې د غږ نه یې وپېژنو، ستونزمن کار دی. حرکت وکړئ. د بې پاتما لور، ته هم آزاده شوی یې؟ کولی شې د یوې میاشتې غنم په وړیا توګه واخلې. لاس کې بل کس؟ زه تیمینه یم، د بینګي لور. دا هم ستا د ازادۍ سند دی. تو هم کولی شې چې د یوې میاشتې غنم په وړیا توګه ترلاسه کړې. لاس کې بل کس؟ دا هم شل کې شوې. ورزا نو
پویگم چې زه څنګه نشم کولی چې هغه هېره کړم. دا ځکه چې ته ورسره مینه لرې. زلیخا ښه یې؟ پخوا مې ورسره کله کله کینه پیدا کوله. خو لیکن اوس زه هم ورسره ډېره مینه لرم. هغه ډېره بې وسله شوې ده. دلته خو موږ راتګ هېڅ فکر نه کوو. په لاره کې په خبرو کولو مصروفې شو او په ناڅاپه دلته راغلو. که چېرته میرمن زلیخا موږ دلته وویني او به وایي دا دی دوی خو بیا راغلې. انا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. چیرته میرمن زلیخا موږ دلته وویني او به وایي دا دی دوی خو بیا راغلې. که چیرته ستا خوښه وي هغې ته لقنه ورکړو. هو خوښه مې ده. زه پوهېږم چې هغه له زلیخا به هېڅکله هم دغه نوم اخیستلو ته ور نه شي. له دې نه وېرېږم چې هغه له لوږې مړه نه شي. درځه. یعنی میرمن زلیخا به چیرته تللې وي؟ نه پوهېږم، شاید په ماڼۍ کې دننه وي. میرمنې؟ میرمن زلیخا؟ میرمنې؟ میرمنې؟ میرمن زلیخا؟ میرمنې؟ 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 میرمن زلیخا؟ میرمنې؟ چیرته یې میرمنې؟ میرمنې؟ میرمن زلیخا؟ میرمنې؟ را یاد شول. تاما پوهېږم چیرته ده. خپل پخواني ځای کې ډېر ژر به راشي. راځه چې لږ غنم تیار کړو او ډوډۍ پخه کړو. تازه ډوډۍ بوی. هلته څوک شته؟ چالت څوک شته کنه؟ سلام میرمنې، کور ته په خیر راغلی. ټول مړې موله ټوله خو ته نه وې. مهرباني وکړه تازه ډوډۍ در واخله. مونږ پوهېدو چې ته اوس راځې. ته به خامخا وږې. تازه ډوډۍ مو پخه کړې ده. تاسو اوس ښې خبرې کوئ. چا درته ویلي وو چې دلته راشئ؟
راځه میرمنې، مهرباني وکړه او دلته کښېنه، لږه تازه ډوډۍ وخوره. موږ وېرېدو چې میرمن به وږې وي، لږ غنم مو اوړه کړل او تازه ډوډۍ مو پخه کړه. یو څه اوړه او غنم مو دلته هم پرېښودل. موږ په تمه پاتې شوو چې میرمن وګورو، بیا له دې ځایه لاړې شو. تللو ته اړتیا نشته، یو کس باید چې خپل کور هیڅکله پرې نه ږدي. موږ خو هېڅ ځای نه لرو چې لاړه شو میرمنې. موږ خو په دې ماڼۍ کې له ماشومتوب څخه را لوی شوي یو، چیرته لاړې شو؟ یو خو دلته عادت شوي یو، همدا سره مینه لرو. موږ خو ویل چې لاړې شو، خو چیرته نه پوهېدو. ناڅاپه ناڅاپه چې زموږ فکر شمالۍ ته راغلي وو. زه هم درته اړتیا لرم، که کولی شئ نو دلته پاتې شئ. له تاسو نه پرته بل څوک نه لرم. خو دې نه ویل میرمنې چیرته تللې وې. یوسف لیدنې ته تللی وم. یوسف؟ هو یوسف. ښه نو هغه دې ولیده؟ هو ومې لیده، ښکاره مې ولیده. د یوز ارسیف په نوم مې ورته غږ وکړ، خو څه یې ونه اورېدل. بیا مې ورته یوسف غږ وکړ، وای ورېدل او وی لټولم. هغه هم ته ولیدې؟ نه، ما خو خپل مخ پټ کړ. ما نه غوښتل چې په دې حالت کې مې وویني، خو خوشحاله یم چې هغه مې ښه ولیده. په دې کمزورو سترګو باندې؟ هو. د خوشحالۍ لامل دا دی چې مخکې له دې چې زه ړنده شم، یوسف مې ښه لیدلی و. هغه څومره محترم، نیک، ښه او ستر انسان دی. ټول یې په لیدو خوشحاله و. په دې خفه شوم چې هغوی هم ورسره زما غوندې مینه کوله. په دې ډېره ورخطا شوم چې هغوی زما د مینې عزت کاوه او هغه ته یې ډېر ویاړ ورکاوه، لکه ما چې ویاړ کړی او مینه مې ورسره کړې ده. یو زر سیف ښه یم. خزانه خواته زو. الله د حکیم یوزر سیف وساتي. دا هر څه ستاسو له برکته دي. که تاسو غنم له اوږو سره ساتلي نه وای، نو زموږ ټول څاروي به اوس مړه وای. دا خو د الله تعالی پاک برکت و. په دې پوه شه چې له اوږو سره غنم ساتل بله ګټه هم لري، په هغې به وروسته پوه شې. بل کس نو امون دیو تو کی زوی و زامن لری بینزلس پسونا او دو غوالانه دو کسانو لپارا او یکی او اویا دی بنا او دو سروی لپارا شل دی بنا ورکا تول تال نوی دی بنا کیگی. ما سر خود بین نشتا،
خانو سرزار یا هم سپین زار لری که سنگه لباده مرغ دا هم نلرم خو پسونه غواگان را سرشتا را سرمانه خیر دی که ولیشه چی پسونه غواگان تری وخلی خو وسیقی تری وخلی چی معلومه شی چی دا پا مصر کی پاتی کی گی بیا دا سروی خپل مالکانو تای ورکی چی هاگوی وساتی یعنی کم پسونه چی دی غنمو پولاند سپارم هاگا بیر تزه ساته لیشم هو خو وسیقی تری وخلی چی معلومه شی چی دا پا مصر کی پاتی کی گی او په دې پوښتنه چې کله حکومت وغواړي له تا څخه یې بیرته اخیستلی شي مننه کوم د الله رسوله مننه کوم دا ښه کار وشو د یوې غوا په بدل کې راته غنم راکوي هیله کوم کوم زه باید کوم سند درکوم کوم له تا نه مننه کوم د الله رسوله دا الله په امان که ورسره د بین نه وي نو سره او سپین زر ترې واخلئ او که هغه هم ورسره نه وي نو څاروي ترې واخلئ او بیا یې پرېږدی چې هغوی یې بیرته واخلي که هغه هم نه لري نو کورونه او ځمکې ترې واخلئ بیا د کورونو ملکیت حکومت ته ثابت کړئ او د اوسېدو لپاره یې هم دوی ته ورکئ همداسې د کروندو ملکیت هم دولت ته ثابت کړئ او بیا یې پرېږدی چې هغوی یې بیرته واخلي خو زه نه پوهېږم په دې کې څه ګټه ده بلکاس زه غواړم چې عدالت تامین شي بیا به ته پوه شې حرکت کو دامه ملماته د ساترې په شان ښکاري تاسو غنم د خلکو د ملکیت څارویو او کورونو په بدل کې ورکوئ خو لیکن بیا تاسو ته ګټه پکې نه پاتې کیږي ته بس صبر کوه دا ساترې به تاسو وګورئ چې څنګه په حقیقت بدلیږي او هیڅ تصور به یې هم نه کوئ تاسو په دې پوه شئ چې د مصر ښکته خلک باید پورته شي د دوی مشران به ډېر راټیټ شي او په دوی کې چې کوم کسان ټیټ دي باید لوړه رتبو ته ورسیږي آیا دا شونې ده که چېرته الله پاک وغواړي هو کی پته لو غړو خله ښکارې دي هغه چې زما په ګناه باندې شاهد وي او ما له شرما مې له تا نه مخ پټ کړ څه وشول په ما دې څه وکړل پوهېږم ګم چې اوسو مودل تانه لري و ته خو ما ګوري چې زه څومره کمزورې یم او تر دې چې نشم کولی په ځان باندې پام وکم یوازې تا نه هیروم آن چې ما خپل ځان هم هیر کړی دی تر کومه چې له ما سره عزت او واک و نو ته هم له ما سره په عزت کې وې او کله چې له ځان نه بې پروا شوم له تا نه هم بې پروا شوم او له تا دې پټه نه وي کیدای شي چې په قصدي توګه له تا نه بې پروا شوی یم ته پوهېږې چې ما خپل ټول عمر کې ستا احترام کړی دی خو له بده مرغه تا هیڅ کله خپلو بندگانو ته پام نه دی کړی ما ته دې هیڅ کله پام نه دی کړی زه دا موندې بدت ځای شهزادګۍ وم وشرمېدم چې ستا په شتون کې ګناه وکړم
خو تاسو ولیدلم چې زه څومره ذلیله شوم، خو هیڅ دې هم ونه کړه، له ما سره دې مرسته ونه کړه. په هر صورت ته خو همونیه، همونیه د مزر ستر خدای. خیر هاگوی غوری چه ده مصر خدای بیخی بدل کی، یعنی یو زرسیف غوری ده کارو کی، هاگا غوری چه تاله وزینی خدای سر بدل کی. آمونا هاگا پس آمده چنگا، امونتا ولی دل کنا چی یوسف یوازی یو غلام و او ده آغا خدای لاغن دم مصر عزیز جوڑ که داری ندا یوسف باید خپل خدای نه خوشاله اوسی او عبادت وکی. په کار ده چې د هغه خدای عبادت وکی چې دیروت بیته را ورسو. په کار نه ده چې د امون په ځای د هغه عبادت وکی. دا ما سره څه وکړل؟ یوسف لره با دل لکه مهربانی هم نه دست کړي. دا گوری دا یوسف رب آقا دا زلت لکندی وویست او لوی زدی ورد ورکر. خود دا تا دا مصر مشرخ ازا زلت دا ورس ولو برباد دکرا. دا یوسف دا رب لانت او در طولو خدایانو لانت دی پتا بانده را وریگی. زده دی زلت در آور سوال مامونا. خو مگر نا تا دومره کمزوره یه چه سلی خات زیان ورسوی. زلیخا ده زلت اراده هم ده یوسف راب کرده وکه چنگا. ده زلت زما حق ده ما یوسف او خدای ته زیان رسوله و. یوزر سیف سمره نیک مرغه دهی چی خواه خدای لری چوکی لمانه چه غواری کار نلرو میرمنی استال پارم خواره را وڑی. و مولی دل چه لامون سرمی چه وکرد خده وکرد ده کاری باید پخواهور سره کرده وای. زبا دیو زرسیف در رب حق سنگا ادا کم آقا با سنگا لزن خوش آلکم سنگا لزن خوش آلکم.
له څو کلو جګړو څخه وروسته د مصر لښکر د هرم هو په مشرۍ بیرته خپل کور ته بریالی راستون شو. په تاسو دواړو قومندانانو باندې دې هم سلام وي، هورم هوپ او رودامون باندې. که ښاغلی حاکم صاحب اجازه راکړي د جنګ په اړه به ورته یو لنډ راپور وړاندې کړو. که څه هم موږ د مصر د لښکر له بریا او د هورم هوپ له مېړانې څخه خبر یو، خو که له تاسو نه یې واورو نو دا به بل خوند ولري. دا د اخناتون صاحب مهرباني ده. عمری ته د مصر په داخل باندې حمله وکړې او ډېر خلک یې ترې ووژل او زموږ پولې یې په خپله ګټه کارولې. بیا موږ هم ورباندې حمله وکړه او په زرګونو کسان مو ترې ووژل. د هغوی ډېرې ښځې او ماشومان مو ترې بندیان کړل. د هغوی څخه ډېر مالونه د مصر د لښکر لاسته ورغلل. کله چې موږ هغوی ته ماته ورکړه او په هغوی باندې بریالي شوو، د هغوی پاچا مو راونیو او د لښکر په وړاندې مو سر ورته پرې کړ او د هغوی ښځې او ماشومان. زه د ښاغلي هورم هوپ د پرله پسې بریاو درناوی کوم. ښاغلی مشره، داسې پېښې شته چې باید زه د وژنې او جنګونو په اړه خبر نه شم اورېدای. زه پوهېږم چې د مصر خلک د ښاغلي هورم هوپ د قربانیو درناوی کوي. که چېرته ستاسو دغه قربانۍ نه وای نو بیا کېدای شول چې د مصر هېواد هم اوس نه وای. حاکم صاحب به د جنګ په اړه ستاسو راپور واوري، خو تاسو د تشدد او قتل خبرې مه کوئ. ښاغلی هورم هوپ خو ښاغلی اخناتون ته د جنګ په اړه داسې خبرې وکړې چې ښاغلی اخناتون په تکلیف شي. ایناروسا، زموږ پیاوړو قومندانانو ته لږ څښاک چمتو کړه چې ستړیا یې ختمه شي. دومره څاروي رامخکه کړي دي، د هغوی دا لویه خېټه نه ګورې. د دې خېټو ډکول خو خامخا ډېر غنمو ته اړتیا لري. او دا نور بیا څوک دي؟ دوی خبریان دي د شمال له لورې څخه د غنمو اخیستلو ته راغلي. یعنې دومره غنم لرو چې دوی ته هم ورکړو؟ هر کله درته کوم کلی میاشت د رمضان، فواره د رحمتو یې تل نور د رحمان. هر کله درته کوم کلی میاشت د رمضان، فواره د رحمتو یې تل نور د رحمان. حدیث کې دی راغلی فرمایلی پاک سرور، بدبوی د روژه دار د خولې د مشک او د عنبر. په حدیث کې دی راغلی فرمایلی پاک سرور، بدبوی د روژه دار د خولې د مشک او د عنبر. شیطانان ویتړل شوی په پاک امر د سبحان، فوارا د رحمتو ایتال نور د رحمان. هر کله درتا کوم کلی میاشت رمضان، فوارا د رحمتو ایتال نور د رحمان. چاچی ونی وروژه د رمضان د میاشت پورا، شیما باورتار
صغيرا چاچه وني وروجا در رمضان دمش پورا شيما باورتا وڑا گناهونا صغيرا بند شوي تاكي وڑا دروازي دي دي نيران فوارا در رحمت ويتا نلوري در رحمان هر کلائي در تاكا وما كولي مياش در رمضان فوارا در رحمت ويتا نلوري در رحمان پا قیامت کی بعد عرش دلان دي خور دسترخان ورتا ناس باوی قطار قطار همارو جداران پا قیامت کی بعد عرش دلان دي خور دسترخان ورتا ناس باوی قطار قطار همارو جداران پر اختیاجت حسین گلوارن آئی بیشان فوارا در رحمتون تن لوری در رحمان هر کلی در تاکا اوما کلی میاش در رمضان فوارا در رحمتون تن لوری در رحمان دا اللہ پنز دلو یا مرتبا درو جدار در رحمت و بارکات پاکی خی پاک سبحان دا اللہ پنز دلو یا مرتبا درو جدار در رحمت و بارکات پاکی خی پاک سبحان نازل شوی دی پتا کی کلی پاک کتاب قرآن فوارا در رحمت ویتا دلوری در رحمان هر کلی در تاکا وما کلی مجد رمضان فوارا در رحمت ویتا دلوری در رحمان یواش پاپ کی دی قدر دا حسینا نازنینا د زر میاشتو نبی تر دای وی می رب متین یواش پاپ کی دی قدر دا حسینا نازنینا د زر میاشتو نبی تر دای وی می رب متین زعاجز محمد رسول کهم پا منا دی بیان فوارا در رحمت ویتا دلور در رحمان هر کلی در تاکا وما کلی میاش در رمضان فوارا در رحمت ویتا دلور در رحمان